جنوبي وزیرستان کې د بجلی 22 ساعتو لوډ شیډنګ له امله د سیمې خلک د ژوند ضرورتونو پوره کولو کې د ستونزو سره مخ دي. ځای خلک وایي چې د بجلی لوډ شیډنګ له امله په کورونو، بازارونو، هسپتالونو او سکولونو کې کارونه په ټپه ولاړ دي. تفصیل ګورو په دې رپورت کې. پښتونخوا قبایلی سیمه جنوبی وزیرستان کې د بجلی 22 ساعتو لوډ شیډنګ له امله سیمه ایز خلک د ژوند ضرورتونو پوره کولو کې د ستونزو سره مخ شوي دي. ځایي خلک وایي چې د بجلی لوډ شیډنګ له امله په کورونو، بازارونو، هسپتالونو او سکولونو کې کارونه په ټپه ولاړ دي. بجلی خالی استری ته نه غوړي، اوس خالی جمعې ګنډل ته نه غوړي. میز یې د مځکې نه رونیسې، د میز هر شی په بجلی دی. یې میز بجلی چې ختم شي، میز سکول ختم شي، میز تعلیم دا چې ویس کیف کیم تعلیم میز کې، دا میز په بجلی کې. دا مو ریکوست دی چې بجلی لږ معمولي زیاتې کړئ. د ماشومانو په کور کې هوم ورک نشي کړی، دوی د پر ډېر زیات تکلیف دی. شپې د بجلی انتظار کو، دوی به دشي وړوي. د ولس وینا ده چې په سیمه کې د پښیماني او د روژه ماتي په وخت کې هم بجلی نوی چې له امله یې روژهدار داخلی پخلی تیارولو کې هم مشکلاتو سره مخ دي. ستاره اشاریه 2 میگاوات بجلی جوړیږي د ګملزام د ډیم نه. په دا کې میشته یو میگاوات بجلی نه ملاویږي. دا ټوله نیشنل ګریډ ته درېمي او د میش سره سراسر د حکومت زیاتای کو دویسه دوی ګنټې کړل بجلی ته میش د دوی ګنټې بجلی نه غوړي او نه میشته قابل قبول. بل اړخ ته د ولس د دغه شکایتونو په جواب کې د وانا ګر سټیشن انچارج وایي چې د لوډ شیټینګ شیډول نابره نه راغلی دی. دوی د خپلو افسرانو د احکاماتو منلو پابند دي. د ویلي دي چې صرف دغه ګر سټیشن د سیمې بجلی ضرورتونه نشي پوره کولی، بلکې د یو بل ګر سټیشن جوړولو هم ضرورت دی. شته ونه ته تقریبا ویس موجوده 63 میگاوات بجلی ده. او چې 120 میگاوات بجلی شي، بیا میز غونډه ضرورت پیرا شي د جنوبي وزیرستان. که چیرې مخکې میز راځم کې یو ګریډ ولته وشي ورته یو انشاءالله دغه کال کې. سیمه ایز خلک وایي چې د ګملزام ډیم نه دوی ته د بجلی ورکولو وعدې شوې، کومې چې تر اوسه نه دي پوره شوې. دوی غوښتنه کوي چې حکومت د اوږده لوډ شیډنګ ختمولو لپاره اقدامات وکړي. نورعلي وزیر، مشرق ټي وي، جنوبي وزیرستان.